ولایت کې د طالبانو له منګولو د دیار لسو ماشومانو خوشي کېدل چې ښایي د ترهګریزو بریدونو د روزنې په موخه د دغې ډلې لخوا نیول شوي وو. خو دا بې څارې پېښه نه ده. تېره اونۍ هم دغه ولایت کې مو د 15 ماشومانو د خوشي کېدو په تړاو رپورټ او یوه خپرونه درلوده چې د همدغې موخې لپاره د طالبانو لخوا نیول شوي وو او دغو ماشومانو د طالبانو په لاس له نیول کېدو او د بند له مهاله په خپلو ماشومانه ژبو بېلابېلې کیسې درلودې چې زړه بوږنوونکي وو. خو اوس موږ ته تازه رارسېدلي رپورټونه ښیي چې د غزني ښار په منګور او قرهبغي سیمو کې د طالبانو مرکزونه هم شتون لري چې له همدغو مرکزونو څخه خپل فعالیتونه ترسره کوي. خو دا چې طالب څنګه کولی شي په یو ولایت کې د یوې اونۍ په ترس کې بیا هم دغه شمیر ماشومان ونیسي او بیا دغه مرکزونه د غزنی ولایت او شاوخوا سیمو لپاره یې څومره ننګوونکي دي، د دغې موضوع د نورو اړخونو د لا روښانه کېدو په موخه به نن بحث ولرو. نو خبرڅنډه ته ښه راغلی. خپرونه کې راسره میلمانه دي هر یو د غزنی ولایت امنیه قومندان محمد مصطفی مایار چې غزنی ولایت څخه به د سکایپ له لارې ولرو، او په سټوډیو کې د غزنی ولایتي شورا غړی سخی زابلي. تاسو ته ښه راغلاست وایم ښاغلی زابلي. په پیل کې تاسو راته ووایاست ولې ډیری ځانمرګي بریدګر غزنی ولایت پورې اړوند دي، آیا دلته پټنځایونه او مرکزونه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما، خدمت قماندان صاحب غزنی، همکارای تخنیکی شما، بینندگان محترم تلویزیون یک سلام تقدیم میکنم. به ارتباط سوال شما باید عرض بکنم که یقینا در سطح افغانستان در تمام ولایات دشمن نفوذ خود را داره، کشورهای همسایه دخیل هستند، این موضوعات استفاده میکنند و غزنی یکی از ولایات است که دشمن توجه خاص را داره، به خاطر که سرحد با پاکستان داره و همچنان 5-6 ولسوالی ناامن موجود است در ولایت غزنی. میتونیم گفته که دشمن برای فعلا در ولایت غزنی بسیار ضعیف شده، از اول بار امسال به این طرف ضعیف شدن. عملیات های تکتیکی دارن که عملیات های چریکی هست و قبلا هم که شما در اخبار بله خغل زابلی خدا څنګه کې دای شي هغه تاسو وای چې دغه ډله کمزوري شوې ده، په داسې حالت کې چې کمزوري هم دغه فعالیتونه تر سره کوي چې 15 خای وسی څومره ماشومان ونیولو چې بیرته خوشې شول، یعنی په یو ډول دوی خپل فعالیتونه په پراخه توګه تر سره کوي. اینمی که چنګ طالبان رهایی یافته، اینمی خودش نشان میده که نیروهای پلیس، نیروهای امنیتی ما دا دلته د امنیتی ځواکونو لاسته راوړنه ده، خو هغوی فعالیت هم ترسره شوی. خوب ایتو فعالیت ها را ما د ساورد بسیار بزرگ گفته نمیتونیم، به خاطر که داخل شهر کابل هم میشه که امیتر یک کارهایی را دشمن بکنه. شما خبر دارین که در بعضی کشورهای خارجی هم ایتو گپا میشه، کشورهای همسایه ما هم ایتو گپا صورت میگیره. اینمی که 25 نفر طفل چند قبل از چنگال دشمنا رهایی پیدا میکنه که اینا رو میبردن در یکی از مدرسه هایی به نام بایپاس که در پاکستان موجود است انتقال میدادن، اینمی خودش یک دستاورد است برای نیروهای پلیس ما. و باز هم میگم که دشمن در ولایت غزنی بسیار ضعیف شده، عملیات های انتحاری، عملیات های انفجاری را انجام میتن. خانه زابلیال تای مرکزونه و پتنزایونه هم شدی؟ بله بله یقیناً. یقیناً. مننه نور ارخونو تای بیا هم درگرزو و اسمحال زود غزنی ولایت امنیه قماندان مصطفی مایار پر لور. خغلی مایار تاسو تا خیر اغلاست میمو پل که دغی موضوع لارو خانکی دو پو موخا پلندو کی وویاست مونتا جزیات. دیر مننه سلام علیکم تاستا او دی یک تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وعلیکم السلام. د زابل خبرو په تایید باندې دښمن د مخامخ جګړې توان نه لري، خو د خلکو د مجبوریت نه د ظوف د تعلیم د مناسبې استفاده کوي او خپل ترهګریزو ناوړو عمل ته غواړي دسترسي پیدا کړي. خوشبختانه د غزنی ولایت ملي پولیسو د ملي اردو سره د ملي امنیت سره په همغږۍ باندې هرګز اجازه نه ورکوي چې دوی د دغې لارې نه
خپل ناشونی عمل ته لاس پیدا کی او زموږ مظلوم ولس سره ودوري. بله ښاغلی معیار کیدای شي په دې اړه ووایاست چې آیا طالبان غزنی ولایت کې مرکزونه او پټنځایونه هم لري؟ طبیعي خبره ده چې دوی د خپلې بقا لپاره د ساعت لپاره د تېرېدو یو ځای کې ځان ته ځای انتخابوي، خو همیشه دوی د داسې موقعیتونو نه استفاده کوي چې هلته زموږ عام ولس او عام خلک پکښې ژوند کوي. ولې داسې چې ثابت مرکزونه دوی ولري په غزنی ولایت کې په مرزي ساحو کې دی، چې هغه د زابل سره هم مرزه یا د پکتیا سره هم مرزه یا د ناوې ولسوالۍ په لرې لرې ځایو کې دوی ځان ورته لنډمهالې موقتي ځایونه سره آمده کړي دي. بله ښاغلی معیار، که لرې لاړ نه شو په همدغه د غزني ولایت په ښار کې ویل کېږي چې په منګور او قرهبغي سیمو کې هم دغه طالبان دلته خپل مرکزونه لري، ولې تاسو پرې عملیات نه کوئ؟ مرکزونه په منګور او په قرهباغ سیمه کې د دوی ثابت مرکزونه نشته، ولې همیشه وخت دوی د هغه لارو نه چې د موټرسکیل لاره ده او یا پیاده لاره ده دوی د لرې نورو دوردستو ساحو نه راځي، خپل د شریکي یګان عملیاتو یا مصروفیت په امنیتي پوستو باندې شروع کوي او بیرته په تیښته بریالی کیږي. په دې ارتباط باندې هم موږ الحمدلله مشترک پلان عملیاتي چې په سطح د زون او د قول اردو باندې ترتیب شوی دی عملیات مو پیل کړ. تصفیوي عملیات انشاءالله رحمان چې د تر دې دمه پورې ښه دسته اردونه لري او دا پیشروي کوي تر څو د دوی هغه ځالې یوه لارې چې دوی پرې تګ راتګ کوي زموږ ښار ته ضرر رسوي یا زموږ ښار تهدیدوي، په هغې پسې عملیات پلان جوړ شوي دي او عملا د ملي اردو د قمندان تر مشرۍ لاندې مشترک عملیات سره پر مخ روان دي. بلې ښاغلی معیار، یعنې تاسو په غزنی ولایت کې د طالبانو د مرکزونو شتون ردوئ؟ دقیقا دوی ثابت مرکز په هیڅ معنا باندې دوی نشي نیولی، ولې صرف د دوی موقتي دوه ساعته درې ساعته ځایونه شته چې دوی د فرعي لارو نه استفاده کوي، راځي یا بازار ته تهدیدېږي یا پوستو ته امنیتي پوستو ته تهدید ورکوي. یعنی داسې څنګه امکان لري یوه ډله چې په یو ولایت کې خپل مرکز ونه لري دغه شمیر ماشومان چې اوس نیول شوي دي او 15 ماشومان چې په تیره اونۍ کې نیول شوي وو د هغوی لخوا دغسې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي؟ دوی همیشه وخت د خلکو د مجبوریتونو یا د ماشومانو د ناپوهۍ نه دغه کارو ته لاس ورچوي. دوی توان د دې نه لري چې راسي خط ماربی ته او د خپل امنیت د افغان امنیتي ځواکو په مقابل کې دوی ودرېږي یا حملې پرې وکړي، بلکې د په لرو کلو بانډو کې دوی هغه ماشومان چې اکثره سره یتیمان دي، هغه ماشومان چې د تعلیم د زده کړو نه محرومه دي، په دا بهانه باندې دوی سره راپورته کې یو ویسي چې ګواکې موږ پر تاسې باندې دیني زده کړې تعلیمات کوو، ویسي خپل صفوفو ته او جلب جذب کوي. طبیعي خبره ده دشمن هم کوشش کوي دوامداره چې د خلکو د مجبوریتونو استفاده وکړي او خپل صفوف ته خلک دعوت کړي جذب کړي، خو الحمدلله د غزنی ولایت امنیتي او دفاعي ځواکونو په مشترک توګه باندې دغه موضوع ته متوجه دي او اجازه نه ورکوي چې دوی خپل دغه عمل ته. بله تاسو مننه کوم، په تمه اوسئ. بیا هم تاسو څخه پوښتنې لرو ښاغلی زابولي، دوی څنګه ترهګریزو بریدونو ته خلک اړ باسي؟ یعنی د کومې شبکې یا د سیمه ایزو خلکو مرسته له ځانه سره لري؟ یقینا د بعضی مواردو قسمی که قماندان صاحب اشاره کردن از مجبوریت های مردم استفاده میکنن، میان به زور د مناطقی که صرف شو می یا روز می آیند نان میخورن، به زور نان میخورن و با استفاده و قدرتی که دارن سر مردم عام استفاده میکنن و از مردم یگان استفاده های مقطعی را میکنن. چرا نه؟ بله تاسو ویل کوم قدرت یا واک چې پر خلکو لري، یعنی قدرت کوم مقصد ده چې د دولت او امنیتي بنسټونو څخه دوی برلاسي دي پر خلکو؟ نه خیر، این قدرت رو من نمیگم که اونا که قدرت داشت نیروهای امنیتی ما ضعیف است. نه خیر، اگر یک میل کلاشنکوف شما هم در شانه خود پرتین در بیرون که برای این یک 3 نفر شما میترسه، اونم قدرت است. یعنی ولی دولت کله چې هغوی په ښکاره توګه د خلکو په منځ کې ګرځي، ولی حکومت او امنیتي بنسټونه یې مخنیوی نه کوي؟ خو پیشتر هم عرض کردم که اینا یک عملیات های چریکی است که در دنیا جلو عملیات چریکی را هیچ قدرت دنیا گرفته نمیتانه و در افغانستان هم نتانستن تا حالا. خدمت ترس بکنم که
طالبا مثل قماندان صاحب گفتن کدام مرکزی ثابت نداره، با موتورسیکلا میایند در یک نقطه یک عملیات چریکی خود انجام میتن، باز پس فرار میکنن. اگر در یاد داشته باشین یک ماه قبل در این منطقه منگولی که شما یاد کردین یک عملیات پلیس اردوی ملی و امنیت ملی انجام دادن که ساحه از وجود مخالفین مسئله دولت پاکسازی شد. بله خغله ایزابلی تاسو په پیل کې ویل چې په دغه ولایت کې د دوی ځینې مرکزونه شته، دي کېدای شي ووایاست چې په کومو سیمو کې د دوی مرکزونه شته؟ ځکه چې ښاغلي معیار د منګور او قرهباغي سیمو مرکزونه خبره یې رد کړه. قرارگاه های ثابت ندارن، بیشتر ما هم گفتم که وجود داره، خودشان وجود داره عملا، اما در ولسوالی ناوه که هم سرحد با پاکستان است که فعلا ولسوالی ناوه سقوط است، در اونجا مرکز دارن، کلینیک دارن، شفاخانه دارن، زخمی های خود اینجا انتقال میتن و از اونجا زخمی هایی که بسیار وخیم باشه وضعیتشان در پاکستان انتقال میتن. تا ولسوالی اندر از ناوه رای موتر داره، میاین انتقال میتن، اکمالات میکنن حتی از ولسوالی ناوه. ما امیدوار هستم که بله همه عملیات مشعل که شروع شده، امیدوار به این هستم که ولسوالی ناوه را آزاد بسازن و حکومت در اونجا موجودیت پیدا بکنه، قانون تطبیق شوه. اینه می خواست ما هست. مننه. بیا هم درگرز و بوس محل لند دامه. ستړي مشي. بیا هم زو د ښاغلي معیار پر لور چې د سکایپ له لارې غزني ولایت څخه زموږ سره خبرې کوي، فکر کوم چې له هغوی سره بله اړیکه قطع شوې وه، خو بیا هم په اړیکه نیولو بریالي شوو. ښاغلی معیار، کیدای شي په دې تړه ووایاست چې دغه کوم ماشومان چې د طالبانو له منګولو خوشي شوي دي، د کومې کچې کورنۍ دي او کومو سیمو پورې تړاو لري؟ دا اکثرا دا متوسطه طبقه خلک چې زموږ په مرزي سیمو کې ژوند کوي. اخیری دیارلس کسان ماشومان چې د پولیسو دخوا د ملي اردو په همکارۍ باندې دغه کسانو د منګولو څخه داخله سول، دا د پکتیکا د سروزي ولسوالۍ اوسیدونکي دي. دغه کسان دي چې یو تعداد نن سهار هم مت راغلي وو، د دوی اقارب وو او دغه موضوع راسره شریکه کله چې دوی اصلا تګ و راتګ سودا یا خرید و پروش یا د کور هغه ضروریات دی چې دی تر مرز اخواته دوی تهیه کوي او د دوی سره هغه کم ضرورتونه یا هغه صحي خدمات چې باید ورسره د دوی په اختیار کې نسته، حتی تر دې انده پورې چې د دوی سره ټلیفوني یا د مخابراتي شبکو ارتباطات هم ضعیفه دي. دا دیارلس ماشومان چې دي په مرزو کې د پکتیکا ولایت د سروزي ولسوالۍ اوسیدونکي وو، اکثره چې د درې کسانو په واسطه باندې چې هغه د مختلفو ولایتو شامل د قندار، غزنی او د پکتیکا اوسیدونکي وو، پورته شوي او غوښتلی چې د زده کړې په نامه باندې و کراچۍ ته انتقال کړي. بله ښاغلی معیار، یعنی په هغو سیمو کې چې دوی ژوند کوي، آیا باسواده کورنۍ دي او د دې تر څنګ هغوی ته د زده کړو زمینه هلته مساعده نه ده؟ د زده کړې زمینه ورته مساعده ده. کومه موضوع چې ما د دغه خلک چې راغلي وو د دې نه معلومات وکړو، دوی مدرسې هم لري، مکتب هم شته ورته، خو بدبختانه دښمن د خپل فریب نه ډیره ګټه کوي، د خلکو ته فریب ورکوي په دې معنا باندې چې په بهرني مملکتو کې په دوی باندې پیشرفته زده کړې وکړي او دوی متقدوي په دې باندې چې خپل ماشومان خپل اولادونه ورکړي په دې نامه چې دوی باندې پیشرفته زده کړې تعلیمات وکړي، په لاسې ورسپاري یا ځینې اخلي یا د کوڅو د کلو نه راپورته کوي. بله د دغو خبرو د پوهاوي لپاره خلکو ته، آیا دوی د کومې شبکې یا د ولسي خلکو مرسته هم له ځانه سره لري؟ په هیڅ صورت دوی د خلکو مرسته له ځان سره د خپلو صفوقو د تقویې لپاره نه لري، و زمن کې خلک هم د دوی سره همکارن دي. الحمدلله خلک د خپل ملي امنیتي ځواکونو سره پوره هم همغږي او همکاري لري، خو دشمن هم کوشش کوي چې د خپل هغه تکتیکونه د خاصو مهارتونو کار واخلي یا د پیسو د لارې نه خلک معتقده په دې باندې کې زموږ تاسې ولس
دبی خبره ده مظلوم ولس دی د اقتصاد نگانه هم سره ضعیف دی خصوصا هغه کسان چې په لرې لرو کلو بانډو ولسوالیو کې ژوند کوي او دوهمه خبر دا ده چې د دوی هغه کم مهارتونه چې دي چې خلکو ته باید بازي ورکړي خلک وغولوي د هغې نه استفاده کوي ډېر ماهر ماهر استادان لري چې خلک معتقده په دې باندې کېږي یا ماشومان ورته تسلیم کړي ولې مطمئنا هېڅ پلار دا اجازه ځان ته نه ورکوي چې خپل اولاد دغسې یو وحشي صفت خلکو په لاس ورته تسلیم کړي چې د هغې آینده نه هم خبره وي مننه د نور جزئیات لپاره بیا هم تاسو شته اوسئ خو اوس مهال ښاغلی زابلي هغوی چې د دغې ډلې په نوم غزني ولایت کې د امنیتي ځواکونو پر وړاندې جګړه کوي کیدای شي ووایاست چې ډیری یې د کوم عمر کسان دي خدمت شما عرض بکنم که گروپ های مسلحی که در غزنی جنگ میکنن تقریبا 7-8 گروپ هستن گروپ های مختلف به عناوین مختلف پار سال یعنی یادش... طالبان و سربیر نور کومی دلی دی؟ امسال نیستن سال پار گروپ های تروریستی ازبکستان موجود بود گروپ های داعشی که فعلا در خاک افغان هم مرز با ولسوالی جاغوری ولایت غزنی قرار داره فعلا هم موجود هستن این گروپ ها فعالیت دارن بله و هغوی چې فعالیت لري یعنی هغه کسان چې جنګېږي یا جګړه کوي د امنیتي ځواکونو پر وړاندې هغوی ځوانان دي مشران دي یعنی د څو کلونو په عمر کې به وي هغوی خب تقریبا عموما شما میفهمین که کسایی جنگ میکنن که از سن 15 و 16 گرفته زیر سن تا 40 تا 50 ساله را بین این سن کسایی هستن که جنگ میتونن جنگ میکنن یعنی ډیره ځوانانو څخه ګټه نه بله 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 جوانایی که به گفته قماندان صاحب مایار که اینا فریب دشمن میخورن یک مورد دیگر را میخوایم وضاحت بتم که از عدم کار یعنی از موجودیت بیکاری مردم رو میارن به جنگ بله خغلی زابلی اما پوهاوی خلکو ته د پوهاوی لپاره سیمایزو خلکو سره مخبری کړی دي چې د دغو کړنو او دغو کارونو مخنیوی وشي گپ خوبی هست ما یک مورد را میخوایم صحبت بکنم که اینمی موارد ارتباط میگیره به علمای محترم ما علما باید وظیفه را انجام بتن برای مردم تبلیغ بکنن اخوی خپل ونده تر سره کوي باید بکنن اگر نکردن هم علمای محترم ماش میگیرن از این حکومت وزیر صاحب حج و اوقاف در قسمت توجه بکنه مسئولین حج و اوقاف در ولایات توجه بکنن ملای مامایی که در مساجد وظیفه تبلیغ را دارن تبلیغ بکنن این وظیفه ملای ماماست گرچه وظیفه تمام مردم است اما زیادتر وظیفه ملای ماماست بله تاسو ښه مننه کوم ښاغلی مایار که په لنډو کې راته ووایاست دوی څنګه او د چا په مرسته ماشومان کولی شي پاکستان ته ولیږدوي دوی خپله ما مخکې هم وویل هغه کوم خاص مهارتونه چې دوی لري دوی سره نه د ولس مرسته شته نه کوم بل ولې هغه سازمان یافته بانډونه چې دوی کوی شي چې دغه کلو نه د ماشومان جمع کړي او په قاچاقي شکل باندې د هغو مرزي لارو نه چې تقریبا تقریبا د دولت د پوشش د ساحې نه یا د پوستو د نه موجودیت لارې دي ورسره او قاچاقي لارې دي خوړونه دي کاریزونه دي دغه د غرو په لمنو کې دوی انتقال کړي پاکستان ته د زابري صاحب د خبرې په تایید باندې باید عرض وکړم چې تېر هفته کې ما په سطح د ولایت د علماو د شورا سره ناسته درلودله علماو شورا په دې ارتباط چې آګاهي عامه خلکو ته ورورسي او دوی خپل هغه مسؤلیت فرضي سره ادا کړي ټولو عالمانو د غزني ولایت ټولو علماو زما سره د خپل همکاري اعلان کړله او عملا د جمعې مانځه په ترڅ کې چې ما خپل هم په کښې ګډون درلود علماو علاوه د دې نه چې د مخدره توکو د استعمال د منع په مورد کې تبلیغات مساجدو کې درلودله په لرې لرو کې هم دا مسؤلیت په غاړه واخیست ډیر زیاته مننه ښاغلی مایار په وروستي مورد کې اوس چې غزني کې دغسې پیښې زیاتې شوې دي د مخنیوي لپاره کوم پروګرام په پام کې لرئ که په لنډو یې راته ووایاست کیدای شي موږ د دښمن د هر راز ترهګریز او ناوړی عمل لپاره عامه تام امدګي لرو زموږ قوتونه همیشه د شپې او د ورځې په خپل ګزمو په خپلو چک پاینټو په خپل تصفیوي عملیاتو باندې بوخت دي او انشاءالله رحمان د خلکو په همکارۍ باندې جزئترین حرکت چې د دښمن د خوا په داخل د ښار کې یا په ولسوالیو کې راپور راکړ سي په هغې باندې اقدام کېږي او د هغې مخنیوی کوو مننه کوم ښاغلی زابلي په وروستي مورد کې له تاسو څخه هم دا پوښتمه چې اوس دلته د کورنیو تر څنګ د سیمه ییزو وګړو او چارواکو
چارواکو مسؤلیتونه څه دي څو دغه شان پیښو او د ترهګرو له فعالیتونو څخه مخنیوی وکړي ډیر لنډ وظیفه تمام مردم است مثل قبلا ما گفتم خانواده محترم والدین عزیز اینا وظیفه دارن که اولادای خود قسم تربیه بکنن که دست از خشونت بردارن اینا را در مکتب بفرستن و از دولت تقاضا دارم که در جایی که امکانات موجود است مکتب ها را فعال بکنه گرچه الحمدلله در غزنی مکاتب فعال است خب باز هم می خواهیم که بگویم 100% باید فعال شود هر جایی که مکتب بود یک مقوله است میگه هر دروازه مکتبی که باشه و در یک زندان بسته میشه و والدین گرامی هم وظیفه بسیار مقدس وظیفه بسیار خوب دارن که باید اولادای خود تربیه بکنن جلوگیری بکنن از خشونت که با گروه های تروریستی نپیونده و در آخر ما میخواهیم که نیروهای امنیتی موجودی که در ولایت غزنی هست از اینا به عنوان وکیل مردم به عنوان نماینده مردم تقدیر و تشکر بکنم به خاطر از اینکه با اندکترین امکانات با کمترین امکانات بالاترین دستاور دارن امنیت ملی اینا شما شاید بفهمین یا نفهمین بسیار امکانات اندک در دسترس دارن اما الحمدلله دستاور بسیار کلان داره پلیس آل القیاس قیاس اردوی ملی هاز القیاس یک تشکری ویژه دارم از نیرو امنیتی نه مونږ هم امنیتي ځواکونو څخه مننه کوو پرې ویاړو په بس کې راسره میلمانه و هر یو د غزنی امنیه قومندان محمد مصطفی مایار او دغه راز د غزنی ولایتي شورا غړی غلام سخي زابلي له دوی دواړو څخه مننه کور یې ودان چې بس حاضر شول خدمنه او بریالي اوسئ